زه چې په خبرو شوم مور ته ویل پلار څه شو هغه چې مړ دی د هر یتیم د کپالت ښکل سنټر ته به ځو د هر عمر ته به ځو په مینه مینه د هر عمر ته به ځو په مینه مینه ښکل تربیت کړي د انسان دغه منظر ته به ځو د هر عمر ته به ځو په مینه مینه د هر عمر ته به ځو مینا مینا کلیتا یتیم ډیر خدمتونه هم کوي ډیر پرشفقتونه کلیتا یتیم ډیر خدمتونه هم کوي ډیر پرشفقتونه په هر یو درد وی شریک دی خان نظر ته بزو دار عمر ته بزو پمینا مینا بسم الله الرحمن الرحیم کتونکو په دې ټیم کې مونږه د یتیم خانه دار عمر رضی الله عنه په درسي حال کې ناست یو دا ډاکټر صاحب یوسو ماشومان راوستي یتیمانان مونږ ته په نیمه لار کې حواله کړی ګورو ته پوس کو چې دا د کم زیږی بچی تاسو د کم ځای وای کوستان بچی د کوستان نه تاسو دلته ولې راغلی مونږ د یتیم خانې نوم اوریدل زموږ د علاقې چې نه کوي دلته بس مونږ مرال زموږ په زړه ارمانو بچی دا خو یتیم خانه تاسو یتیم خانې ته ولې راغلی تاسو یتیمانې وای او ستا پلار څه شو نام مړ شوی دی څونه وخت شوی چې مړلی زه نه هم پیدا شوی چې مړ دی تا ته بیا چا وویل چې پلار دی مړلی ما ته زه چې په خبرو شوم مور ته مې ویل پلار څه شو هغه وی چې مړ دی کتونکو دې خواته مې دا نورې ماشومانې ناست دي دې نه تپوس کوو بچی تاسو ستاسو پلار هغه مړ دی هغه په څه مړ شوی پاله جواله سونه وخت مو شو مړ درې کال او تاسو دلته سر پر راغلی یتیم خانه مند سیتا دبل ما شو مچ سخوات نه سره درې سره خور تاسو دونه خويندې وي بچی تاسو دلته څه وخت تیر کو نو تاسو دلته د ماحول څنګه لید خوشاله وي کنه او دلته تاسو ته څه سہولیات هر څه دا د کېدو زغم سیدی او خوراکم سیدی درام سیدا بچی دا زګی تاسو ته چا خو درم زم د علاقه نور یتیمانان جنقای دي هغه ته دا زګی خو درم او کتن کو دا تاسو قتل دا زما بچی دا اپر دیر کوستان راغلی ډاکټر سلامت خان صاحب زمونږ دا اپر دیر کوستان ذمہ دار دی اغي مخکم ډیر ماشومان راوستي لکانو جنکای او اوس دا د درې ماشومان راوستي دي نو کتونکو د دې دریو ماشومانو سره زموږ د یتیمخانی تعداد 257 ته ورسېده د تعداد ډیر په تیزی روان دی د روزانه په حساب سره لکانم راځي جنکیم راځي نو راځي ملګرو په یتیمخانه کې د یو ماشومی د میاشتې صرف 2000 روپۍ کفالت ته چې کفالت ما ته واخلو او د نبیر سم ملګرتیا حاصل کو چا چې مخکې تعاون کړی د یتیمخانه دار عمر زیاتن لپاره یاره د نوې بلډینګ لپاره د یتیمخانه دار معاویر زیاتن چې د لکانو لپاره ځان له ځای موږ جوړو د هغې لپاره چا چې په کم مت کې تعاون کړی بالخصوص مسافرونه الله دې ولا په سخت ځای په کار راولي الله دې ملک پاکستان سمیت د ټول اسلامي نړۍ حفاظت وکړي وما توفیق الا بالله.